السلام علیکم زمان دے محمد صاحب اور تاسو زما یوٹیوب چینل گورے نن نیم داگ سو دس طریقے باندې چې نن راغلی یم کار لا اور مونږ دلته کار وکړو اور وسی تاسو ته خیم دا یو باتھروم دے د چھت ته پاسه او ودی کینو پیټینګ وکړو د انګلیش کموډ پوینټ ته اور دا انډین کموډ دے دا پوینټونو ته وکړو دا مکسر دے اور دا دی کموډ سره دے اور دا واش بیسن دی دا فیفونه بیا دستری آغی بل باتروم تا و زم اور آغزه تخیم دا آغزین دا فیفونه راغلی دی دی که یو دا یخو بودی یو دا گرمو بودی نو دا یو چی دی دا گرمو بودی دا دست راغلی دی است دل تا بل باتروم دی دا آغی مکسر دی مکسر پوینتی دی دا دی که خی تا یخ رازی اور گستا گرم رازی اور دا دا پلشتینگ پوینت دی اور دل تا دا واش بیسن پوینټ ته دل د براشی مین گریزر اور اغه زیا پوینټ نه دی دا به د سراشی دا د گیستې دا به دیزی تر راشی او خی ته به یخ راشی او گیست به گرم اور دا مین لین چې دی دا بال ته ټینکه دا گی سره وټچ دا یو پیپ پر راشی دلته دی یخ لین سره وټچ اور دا به پاسه سپیل دی دی ته اوس دا دوه فیپونه راختلی دی دا خو مین لین دی د اوبو دا ان دی او دا بلې اوټ دی دا کاویا به نه لیدلی په دې باندې پیپونه جوائن کوي په دې کې یو پوینټ چې دی دا یو دا طرف چې دی دا میل دی او دا بل فیمیل دی نو په دې باندې مونږ پیپونه جوائن کوو دا باتروم چې دی کمپلیټ شو اوس دې نه کم بهر دا ځای دی نو دا تی کلیر کو اور بیا ول د گیس پوینټ راولو جو بس بیا به بلاک ختمو خو وی ګورای
کار چې دی بس ای د ختمې دواله دی نو دا زمانه نه ویلاګ امید لرم چې خوښ شوی بنی بیا په بل ویلاګ کې ملاقات کیږي نو د هغه وخت پر راکې مال اجازه د لوی الله په امان.